یو سرنولس د پولیسو شمیره د خلکو او پولیسو ترمنځ د اړیکی پول دا مرکز لس کله مخکې جوړ شوی چې تر اوسه په سلګونه پیښې د خلکو په همکارۍ شنډې کړي. د پولیسو د 119 شمیرې د مرکز چارواکي وایي دوی په دغه موده کې له جنایي جرمونو نیولې، غلاوې، ترهګریزې کړنې، ټولنیزې ستونزې، د کورنیو ترمنځ خپلمنځي ستونزې او داسې نورو مسایلو په هکله کار کړی او په دې بریالی شوي چې 1522 مایونونه کشف او شنډ کړي. از حوادث غم‌انگیز، از حوادث خونین زیادی به همکاری مردم از طریق د خلکو په همکارۍ موږ د 119 شمیرې په مرسته له زیاتو خونړیو پیښو مخنیوی کړی دی. د خلکو په همکارۍ مو د غلو زیاتې ډلې نیولې دي. د سړي تښتونکو زیاتې ډلې د 119 شمیرې په مرسته نیول شوي دي. دستګیر شدن په دغه مرکز کې د خلکو لخوا پولیس ته خبر ورکول کیږي. لومړی سرن نور محمد دغه مرکز د همغږۍ مسؤول دی. دوی هر ورځ له 250 څخه تر 300 پورې ټلیفوني اړیکې له خلکو ترلاسه کوي. وخت چې موږ راپور واخلو چې څنګه هغه راپور مکمل شي، ختم شي، چې ټلیفون قطع کړي، موږ عام زمان اړیکې نیسو مخه مجلس ته مربوطې ته چې هغه باندې عملي کار وکړي. هغه وخت باندې خپل کوم سرحد د کابل کې کوي که په نورو ولایتونو کې هغه د امنیت قمانه ته موږ عاجل وایو. پولیس وایي چې خلک کولی شي د 119 شمیرې له لارې د دریو مشخصو مسایلو په هکله چې عاجل مسایل، ترهګریزو او د پولیسو د کړنو په هکله له دوی سره معلومات شریک کړي. ما با همهشان یکسان برخورد داریم. اگر شکایتشان از پولیس باشه، اگر اطلاعشان در مورد ماین، موږ له ټولو خلکو سره یو شان چلند کوو که هغه د پولیسو په هکله شکایت کوي او یا هم د ماین خښونکو په هکله وي. په خورا ورین تندي ورسره چلند کوو او بیا د پیښې په هکله اجراءات کوو. خو د پولیسو دا فعالیت بیا د خلکو تر همکارۍ پورې تړلی دی. محرم علي د کابل اوسیدونکی دی او له تیرو څو کلونو راهیسې له 119 شمیرې سره همکاري کوي. همیشه همکار هستم با 119. زه له 119 سره همکار یم او دا د خلکو په خدمت کې ده. ما په خپله څو ځلې د مشکوکو موټرو په هکله پولیسو ته خبر ورکړی دی. زموږ معلومات ورکول له امنیت سره ډېره مرسته کولی شي. د پولیسو 119 شمیرې د مرکز چارواکي وایي دوی 24 ساعته فعالیت کوي او له خلکو یې تمه ده چې خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي او د عاجلو مسایلو په هکله ورته زنګ ووهي. وحیدالله فیضي، حشنا تلویزیون، کابل.